بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قدر مندو پدی سکرین چے کم نمبر راضی دیا زما دا واٹس اپ نمبر دے سو کم سکسم رابطہ کول غواڑی زما سرا پا واٹس اپ کولی شی دا و پا کانٹیک کتا اس تا نمی راوی گی ہو چون کے پا واٹس اپ تا سو ما سرا ہر قسم رابطہ پدی بانی کولی شی زرا غلی ما یارسین یعقوبی دولاتا نن متا سو حیران ہے جی سپا جی بزے کے ولاڑ دے سجی و کے سمجھے کے ولاڑ دے خوزو دی جے کے زک ولاڑ ما چ دل کی یو مور دا د گنو پ منس کی اوسی گی او غا د دی زے نہ زان ل او بوڑی نو غا دل کی ابل اس پ دی چکڑو کین ختی وارا پریوتی وا ڈیر زیات زوئی پدا زب تا سو وقتن وقتن خیمہ دا روڈ نہ کراسنگا سنگا کی ہاں گنو تا غا زی سنگا پا گنو کیا پات کی گی سنگا ڈیر دا نقصان سرا جن کی ڈیر دا سختے سرا جن کی حوزہ حیران ہے ما چھے دلے کہ ہو ماشاءاللہ ڈیر خخ اور نامی گرامی خلق ہم پاتی کی گی چھے بیا اولے دی پا گاون کے دس قسم غریبانان خلق پاتی کی گی چھے دی حاغی سرا مرس تا اولے نہ کی حوزہ تاسو تزد دا سے خیمہ چھے دا غا مور دا دی زینہ پا کم سختو سرا بوری دا غا مور دا گنو پا منس کے پاتی کی گی پا سنگ پاتی کی گی جن سنگ تیری اور دا ٹول مراحل بجتا سو دا پا پروگرام کے خیمہ خورم ورم پہ چولے دا خو پیام را بھائی گی نو دا خو دو مد دو وڑی کی ہوندا مرزے دی دی کہ خو یو کٹ تے او جے دام را ساسی نی بیلا کدے یو بل کرو سی گئے مرجن نر تو تے گنو پدی منس کی تچ دو نزی او سنگ چ دے ملگرو دل تا خبرو کڑلا دل تا وبہم نشتے دے تاسو اغ رز دا غزین اوبر اڑلے نو تال تا پا ہٹو کی پریوتی وی دل کی وبنشتے دی نا نو بوشتارے نو بجلی شتارے بس ناس تو پکے مجبور ہے نا نو نو دا بے ٹی ویل لسے دے دا ٹی ویل بے بند دے کدا ولی دا بند دے خراب شوی دے خدا خراب دے لکا پشتا ٹی ویل کستا سو دا حال لہو بہا حال دار تو ہے چی دا کور دا لچا در کردے دے دا خورا زلا محمد را کردے ہوا آئی مطرے والا آو سا خوتا لے دیتے مست پکے اسی ہوگو نوگا گینے لے کردے نو زے زے گیم نشتا رے نو کرایا نو واسم نشتا رے ہو مزدا چن ناس یو خدای سره تا نو مورجان درته چې د خوراک سکا اکساس وسه تنظیم دی بجلی شته دلته نه بجلی نشته کنه خو بجلی نشته دلته کې راټونه ولاونو راټ بلې وزن تر لکه لایټ وغیرہ بلې خو درته چې دلته کې داسې سوکشته نه چې تاسو تر اغری جیره پاس ته دا کم چا چې درته ازې درکړي هغه دې ما د سلیټ ملټ سره تنظیم نه کوي نه هیڅ نه کوي کنه کرای نه نه کرای نه نه بغیر کرے دی سرکاری دی کنا نور بلستن تلائی نرس برابر دی او بچی دیشتے زامن دیشتا آیا وڑو کی الگ تی نو وڑو کی الگ تی س س کار مار کی کنا سونو مارے دی او سو سو آلو گٹ شوی لگا اس لگ لالوی شوی معاملی دی نون انا دی زوانو قدر مندو حالات ماتا سو تا پخپل باندې اوم خودل چې حالات سدي تاسو مخ پړوان دي سب انوکه خبره مې وره دل چې د پټي د غنو پمنس کې په وړو کې اند کورګي کې وبدا سه ټایم او بیا نه بجلی نو ب نه خراس کا بس یو جن نه چې تیرې یو درد چې تیرې دل تک خپل هغه مرګ تر ورځې شپې چې هغه سبا کوي نو ان شاء الله امید لرو چې تاسو به سنه سکو مخا مها کوي زیمه چې زیات نه چې ان شاء الله کم اس کم یو دو مرله زیات دي په واخلو او ان شاء الله چې غور ته آباد کو چې د دې کور ولې د سوال نه هم نه شي د دې د بجلی تنظیم هم شي د بو تنظیم هم شي زمونږ غوسره د قوازي چې هغه تاسو ته پس کلمه نشو کولی
باقی نور کار به استاسو دی زستاسو روستاسو حمدت آینده کلتور نساسو اجاد وارم خواد و بعدو سی دالله فامان.